کونړونو ولایت خپل مرخات پروت دی دا د ډیورنډ په فرضي پوله یا پوله د برید پروت دی د کونړونو ولایت دواړه خوا غرونه دي تر منځه یې حصار لاره ده د سیند د غاړې ګودرونو او د چینار لاره ده په ونو بوټو پوښل شوې یا ګلي ګلزار لاره ده دا هره لاره د سکونو او د قرار لاره ده یوه د پارون یوه د چتراله یوه د ننګرهار لاره ده اسداباد په دا منځو یا منځ کې لکه زړه پروت دی دا د ډیورنډ په فرضي پوله د برید پروت دی د کونړونو ولایت یا نورګل او خاص کونړ څوکۍ کوزي په لار پرتې دي د سرکاڼو او د نرنګو پسې قطار پرتې دي شیګل سلطان او مروره یا تر اسمار پرتې دي دنګم نړۍ غازي آباد یا په خپل وار پرتې دي وټپور پیچ په درا څنګ کنار پرتې دي او کم پهوار او اکثر کم پهوار دی اکثر یا نپوس په غره پروت دی دا د ډیورنډ په فرضي پوله یا پوله د برید پروت دی د کونړونو ولایت یا برځنګلونه د نښترو او دی په غرونو باندې دا سپینې واورې تل پرتې وي پاس په کونډونو باندې او زلمي میلې کوي په ګډه په چمنونو باندې څاروي رمې رمې څرېږي یا په سړ ځایونو باندې او څنګ ته وړوکی تبرګې یا تبرګېدار شپانه پروت دی دا د ډیورنډ په فرضي پوله یا پوله د برید پروت دی د کونړونو ولایت یا دې خاورې سید جمال الدین او افغاني روزلې د غازي میرزمان خان یا پسیر غازي روزلې دا کبیر سپوری لیکوال او فرهنګي روزلې عبدالخالق اخلاص شاعر ی غیرتی روزلې او مجروح الکلی کې د مرګ یا مرګ په خوب د پروت دی دا د ډیورنډ په فرضي پوله یا پوله د برید پروت دی د کونړونو ولایت یخې شنې درې لري ویالې لري سیندونه لري د پښتنو درانه یا د قام یا د شمار قومونه لري ښې تړې حدودونه ښه رواجونه لري ډېرې حجرې لري آبادې او ډکې جوماتونه لري په اتفاق دي ولسونه او ښه صفتونه لري دغه انځور یې د سایم یا سایم سترګو کې ښه پروت دی دا د ډیورنډ په فرضي پوله د برید پروت دی د کونړونو ولایت یا د کونړونو ولایت خپل مرخات پروت دی دا د ډیورنډ په فرضي پوله د برید پروت دی د کونړونو ولایت